आका मेरे मौला, मेरे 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 आका मेरे मौला, मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह, जहाँ मैं सचेहरा है न है खंदा जबी कोई, अभी तक जन सकीना और ते उनसा हसी कोई नहीं रखी है कुदरत ने। मौलाना मुफ्ती रहमतुल्लाह ज़िया सेठ मेयर बटाग्राम कोट दौलत जो गिराजी नो तारुफ और तासर अभी अखबर हो गया। अस्सलाम वालेकुम। وعليكم السلام ورحمة الله. خپل تعارف لك خپل او دې دې په دې تاسو خپل خپل تعارف جی زه د دې ځای ما د دې علاقې د دې ځای نوم محله اقدا دی دا بټګرام نهر دی مدرسې مخې ته چې کوم نهر دی دا بټګرام نهر دی او دا کوټ دولزو کې راځي ګړی کپورا مردان او زما نوم راحت الله دی او د دې ځای اوسیدونکي الحمدلله پلار په نیکه باندې دلته کې روان یو دې ځای یو او دا زموږ مدرسه ده الله پاک دې تاسو ډېر خوشحاله کړي چې تاسو زموږ مدرسې ته تشریف راوړ الله دا یو قدم د نیکې پته لکې واچولې یاره جی خو زموږ مدرسه دا څلور پنځو کالونه چلیږي زموږ دا درس چې دی نو دا لکه ډېر وخت نه روان دی او مدرسه لا وجود نه داسې نو که نه او دا اوس د تېر روژه کې چې کوم دی نو موږ درسونه شروع کړل او دا داسې کار هم روان کړی پنځمې درجې پورې موږ سره طالبان دي پنځوس طالبان چې دي نو دا مسافر دي او تقریبا ټوله مجموعه چې راجمه کړي نو لکه دا درې مدرسې جوړېږي خو لکه موږ په جوماتونو کې دېره کړي دي دې وجې نه چې لکه موږ سره سهولیات نشته نو ټوله مجموعه تقریبا شپږ سوه د تعداد دا رسېږي چې یو ایک سو پچاس دا د جینکو مدرسه کې دي جینکې دي بناتی او دغسې چې کوم دی دا چار سو بخوا اوشه دا هلکان دي او دا موږ ګیر چاپیر په دې جوماتونو کې دېره کړي دي په دې علاقه کې دا ټول زما شاگردان دي او زمونږ دغه دی ملګری دین دغه په جماعتونو کې مدیر کړی دی او نو په دغه مدرسه کې تاسو وګورئ دونه سہولیات هم نشته او دغه نشته خدا طالبان چې دا ټول سبق پسې راځي بندار زمونږ الحمدلله علوم کې لکه د هر یو انسان په یوسیس کې چې کوم دی نو دا مهارت وي بعد کتابونه دا سری چې هغه کې الحمدلله موږ خدای پاک مهارت راکړی دی نو طالبان هغه پسې راځي دې ته نو ګوري چې را دی کې کلکې نشته یا دی کې چې کوم دی ور نشته یا دی کې هوا لگی یا گرمی دا یا سردی دا دونه سخت گرمی نه طالبانو په دې ډاک باندې دلته کې چې کوم دینو دا تیر کړ او صرف لکه مقصد هغه د الله دین حاصلول دی او کتابونه حاصلول دی نو دغه سي طریقې سره کار دی روان دی الحمدلله نو حکومت خو یې را دا په پخوانه دا خبر را روانه ده زموږ پاکستان کې چې څومره مدارس دي کو هغه عرب مکتبې فکرواله دي او داسې ما چې تر اوسه پورې پنځلس کاله ما سبق وای او ما داسې ونه لیدل چې په یو مدرسه کې د حکومت د طرف نه استادانو ته یا تنخواه ملاویږي یا د حکومت د طرف نه چې کوم دی نو طلباو ته دا کپڑے جامې یا د روټۍ انتظام دا د مدرسې محتمم په څه باندې کوي یو کس چانده ورکړې بل کس چانده ورکړې یو کس لس روپۍ ورکړې بل لس روپۍ ورکړې په هغې باندې چې کوم دی نو مدرسه روانه ده زموږ د مدرسې خبره داسې ده چې دغه روډ باندې تاسو ولي د چانده کېږي دغه درز دوه زره روپۍ پنځلس سوه روپۍ چانده کېږي هغه موږ جمع کوو په هغې باندې بیا سیمنټ روړو دا لکه اوس دا مونږ سره چې دا مشر ناست دی دا بابا نو دې بابا چې کوم دی لږ په لږه باندې پیسې جمع کړې وي د عمرې دپاره او هغه عمره چې کوم دی یاره وي زما خپې اوس کار نه کوي او زه چې کوم دی عمرې ته نشم تللی استادي دې ما سره دلته دی دا ملنګ دی دې مونږ سره دلته مدرسه کې پروت دی یاره زه دغه ته نشم متلی عمرې له نشم متلی اوس مې خپې کار نه کوي هغه شپېته زره روپۍ چې کومې ما جمع کړې دي نو هغه تاله درکومه طالبان له ورونو لګوم نو دغه برنډه کې به تاسو ووینئ د دې بابا په پیسو باندې مونږه په دې کمرو کې چې کوم دی د ورونو انتظام دا برابر کړو زموږ د طلباو انتظام داسې دی چې د کلي ته ورځي دي طرف ته کلي دی او دې طرف ته او بس آواز کوي وظیفه روړی خدای مو بخا نو بس هغې وظیفه چا څوک نیمه روټۍ ورکوي څوک لږه تلکاري څه شي یا یو څه بل څه ورکوي
هغه باندې کار روان دی خدای پاک دین الحمدلله ویل به علما جوړی دی ودا موږ ته وګوره موږ ټول مرداغه وسپی پړلې حکومت تاسو وینئ چې دا جمهوریت دی جی جمهوریت دی بلا معاملہ دار چې لکه پکم مدرسې کې سکول او داسې چې کوم دی انګریزي طرف ته لګه توجه سی وای او یا پکې مثال موږ ته ابتدائیه وایو دا ابتدائیه کې مشرط علوم او یو سبل صدا ساينس مینس دا پڑھاوی کنه نو په هغه مدرسې ته بیا دا دغه لګه داسې غټ خلک چې دی لګه توجه ډېر ورکې یاره په دې کې سکول نه او کنا یو صرف علوم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تے کینے یا صرف د اللہ دین تے کینے نفع و صورت کی بیا جکم دے نو امداد اکثر و مدرسو سردا کی گینا امدادونو کل اللہ پاک تے جکم دے لغی دا اخلاص قبول کی او کی گی الحمدللہ مخلصان پاکشتا دے دیر خلق دے دی خبر نمون کر دے دیر خلقو مدارس و تا پیسی نور کئی مدارس و تا جکم دے دا غنور کی دی وجہ نا امداد نور کئی صرف دی وجہ چیرہ دا حق مدارس چکم دی چی کمشتا دی وجود لری او طلبا پکې سبق کوئی نو هغه دې ټیکه دارانو دا بدنام کړو.